های ملګرو اول وخره د ځان غوخه به وخره د ښکار غوخه بیا روانه ما د مهوخ کار نه روانه ما تاسو ته ویلو د کار سړیو مې ما خو د ښکار سړیو مې ما دا بيخي زمونږه د کور لاره ده او زمونږه هغه چینا د غړندې او بیرا بیږي د دې لپه وب دارو دي دارو هاو بیا به د کلیفا منس نه زما و پشنو ټانټو مې سترګي لګي زړه مې چوینا ملګرو دا جوار دی جوار زمونږ پټی کې دې ته بمبل وای جوارو بمبلې هم کړې دي او دې خوا وګو مګو ګیرې هم را وستري ګیرې شو کوي چې لګ نوې نوې تجربه شروع کوي په دې پټو باندې دلته پرسیمن راوړي دلته زردالو راوړي جنجر راوړي زیتون راوړي امون راوړي چې دې کلی اقتصاد لګ خشي لا خو دې پتن در سورکا.